नमस्कार ठीक होता। د فوزي عدالتونو مستقبل په حق لا د پارلماني مشرانو غونډه نن کیدونکې ده چې پکې به د پیپلز پارټۍ لخوا نه سفارشات وړاندې کولی شي. سوات او بونیر سره تعلق لرونکي 15 ترهګرو ته کوهاټ او لکې مروت جیلونو کې پانسي ورکړل شوې ده. آی ایس پی آر وایي چې 15 واړه کسانو ته فوزي عدالتونو د مرګ سزا اورولې وه. خیبر ایجنسی تورخم او بلوچستان چمن پاک افغان بارډر دو ورځو کلاوېدو وروسته یو وار بیا نامعلومه وخت پورې بندې کړي شوي. دو ورځو دوران تورخم او چمن پلو باندې خوشه 50,000 افغان وګړي افغانستان ته واپس تللي او دغه شان 15,000 پاکستانی وګړي خپل ملک ته واپس شوي. د افغانستان سرخار کابل په سردار داود فوجي هسپتال باندې ترهګرو برید کړی وو. سرچینې وایي چې حمله کې 1.5 کسان په حق رسېدلي او 70 سیوا ژوبل شوي. سرچینو دا هم ویلي چې حمله کوونکي ترهګر ډاکټرانو په جامو کې وو. پاکستان د کابل ترهګرۍ حملو په سختو ټکو کې غندنه کړې. خارجه دفتر لخوا جاري شوې بیانیه کې ویلي شوي دي چې پاکستان د کابل فوجي هسپتال حمله کې په انساني زیان د افسوس اظهار کوي او د هر قسم ترهګرۍ غندنه کوي. په لائن آف کنټرول د هندي فوج بلا اشتعال فائرنګ کې یو وار بیا عامه آبادی په نښه شوې. په بیمبر او بروخ سیکټرو کې تیره شپه د بارتي فوج ډزو په نتیجه کې زنانه ژوبل شوې. آی ایس پی آر ویلي چې پاک فوج راتلونکې میاشت کې د بورډ مهمه غونډه رابللې په کوم کې چې به پاکستان کې د کرکټ بحالې او آی سی سی ورلډ 11 میچونو په حواله غور کولی شي. د مهمه خبرونو سرټکونه تاسو خبر شوه. اوس د خبرونو تفصیل. د فوزي عدالتونو مودې په اړه د پارلماني مشرانو غونډه نن کیدونکې ده. د غونډه کې بعد د پیپلز پارټۍ له اړخه 9 سفارشات وړاندې کولی شي. د پارلماني ګوندونو دا غونډه به سرخار اسلام آباد کې کیږي چې پکې به د ټولو لویو ګوندونو مشران موجود وي. د نړیوالې د پیپلز پارټۍ شریک چیرمن آصف علي زرداری په خپل یو بیان کې ویلي وو چې د هغوی ګوند ته په ملک کې فوجي عدالتونو موده غځولو باندې هیڅ اعتراض نشته، خو دې لړ کې به پیپلز پارټۍ خپلې 9 سپارښتنې وړاندې کوي. د پیپلز پارټۍ دغه سفارشات په نهو نکاتو مشتمل دي چې پکې د فوجي عدالتونو مدعا او نور طریقه کار شامل دي. سرچینې وایي چې اسلام آباد کې کېدونکې غونډه کې قوي امکان دی چې د فوجي عدالتونو مستقبل په اړه پریکړه وشي. د افغانستان سرخار کابل کې په سردار داود خان فوجي اسپتال ترهګرو حمله کړې چې پکې 1.5 کسان په حق رسېدلي او 70 سیوا ژوبل شوي دي. د افغانستان دفاع وزارت ویان دولت وزیر تر مخه د کابل په سردار داود خان اسپتال ترهګرو حمله کې د مړو شو وګړو شمېره 1.5 تر رسېدلې ده. د برید کې 70 پورې کسان ژوبل شوي هم دي چې پکې د زیاتره حالت مرګونه دي او علاج روان دي. په حق رسېدلي کسانو کې درې ډاکټران او درې نرسان هم شامل دي. دین روان دي چې کوم مهال ترهګرو اسپتال ته ننوتو کوشش کولو د دوران په ګیټ مامور اهلکارو سره سخت انخته هم شوي وي. خو دې دوران یو ترهګر ځان په باردي موادوالو زولو چې وروستو یې شرخوغي اسپتال ته ننوتو کې بریالی شو. دې وروستو ترهګرو اسپتال کې نتاره ډزې او چاودنې وکړې چې پکې 1.5 کسان په حق ورسېدل او 70 پورې پکې ژوبل شوي دي. دولت اسلامي ډلې د حملې پړه په سر اغستې ده او راتلونکي وخت کې هم داسې قسمه بریدونو کولو دړکا ورکړې ده. څنګه چې مو تاسو خبر کړل، تیر ورځ د کابل سردار داود خان اسپتال باندې ناتار ډز کړې تر هغه په دې ډزو کې 1.5 پورې کسان په حق رسېدلي وو. دې وخت کې موږ سره زمغ همکار رفیق شهزاد د افغانستان نانیخ پنه غرابته کې دي د حمله مکمل معلومات بر سر هغه شریکوي. رفیق شهزاد، معلومات دا سره چې دغه تر هغه د ډاکټرانو په جامو کې وو، تر دې دمه نورو پلټنو کې څه مخه تراغلي دي؟ بله مات لکه څنګه چې تاسو یادونه وکړه، ورځ د غرمې مخکې د 9 بجو په شاوخوا کې پلازمېنې کابل کې د سردار محمد داود خان په روغتون باندې وسلوالو برید تر سره کړی چې د کابل د خلکو اندېښنې هم دې سره زیاتې کړې. تېره شپه هم ټولو مطبوعاتو رسنیو په دې باندې ډېر زیات نیوکې او انتقادونه ډېر زیات وو په افغان دولت باندې هم چې ولې دومره دوی په خپل کارونو کې پاتې راغلي. ځینې کسان تغییر او تبدیل هم شو
خو دغه امنیتی حالات د ډاډ ور نشو چون په دغه کومه سیمه کې د سردار داود خان اسپتال چې دی دې سره خوا کې د امریکای سفارت هم دی او دې سره خوا کې یو ډېر غټ ټینټ هم لګېدلی د پولیسو لخوا شکمن کسان هم تلاشي کېږي بار بار کسان یعنی چې په هغو سیمو کې تېرېږي را تېرېږي ډېر یو سیف ځای دی او بل په ځانګړي ډول دا کوم سردار داود خان اسپتال چې دی کوم روغتون دلته زیاتره نظامي کسان هم تر تداوۍ لاندې نیول کېږي شکم د زیاتره خلکو همدا دی د ولایتي شورا د وکیلانو د پلازمېنې کابل د ولایتي جرګې وکیلانو او یو شمېر نورو خلکو هم چې یوازې دا په غندنه باندې خو نه کېږي چې افغان دولت کومې پېښې کېږي دا غندي باید جدي ګامونه پورته کړي هغه کسان چې په خپل دندو یا کارونو کې پاتې راغلي باید هغوی عدلي او قضایي ارګانونو له تصویر شي هغو نه څېړنې وشي تحقیق وشي دغه کوم تېره ورځ چې کوم برید شوی دی تر اوسه پورې دغه تحقیقات یعنې بشپړ شوي نه دي د افغانستان دفاع وزارت ویان هم وویل چې دوی یو تحقیقاتي ټیم لېږلی دا به وروسته روښانه شي چې څنګه دا بریدګر په دې باندې وتوانېدل یو د دروازې په مخ کې چاودنه کوي او نور په داخل د ودانۍ کې ځینو پوړونو له رسېږي او سره د وسلو دوی د ډاکترانو یونیفورم هم په ځان دی په زنانه ماشومانو سپین ږیرو او په ټولو باندې دلته بریدونه ترسره کوي چې ډېری خلک یې په دې کې همدغه وسلوالو په خپل بریدونو لاندې راوسو چې تر دېرشو سوا کسان په دې کې وژل شوي دي او تر اویاو ډېر کسان په دې کې ژوبل شوي هم دي خو طالب وسلوالو په دې کې خپل لاس لرل رد کړي دي د دغه تېرې ورځې برید هم داعش وسلوالې ډلې په غاړه اخیستی دی او تر دې وړاندې هم په پلازمېنې کابل کې په شپږم امنیتي حوزه کې چې کوم برید ترسره شو د کابل د خلکو اندېښنې ډېرې زیاتې کړي تېره شپه په پلازمېنې کابل کې څومره رسنۍ مطبوعاتو ټولو دا موضوع ډېره ګرمه راخیستې وه چې خلکو انتقاد نیوکې هم ډېرې بې حده ډېرې زیاتې شوې د دوی د صبر کاسه هم نوره ډکه ده دوی ویل چې موږ نور صبر نه لرو او چېله نه لرو تر څو په بېلابېلو نومونو باندې دوی وژل کېږي د کابل دغه کوم ننوتو لارې چې چکپنټونې دا باید ډېر کلک شي پلټنې پیل شي خو نیوکه دا ده چې زیاتره دغسې مسایل پېښېږي په ډېر جیګ ماډلو موټرو تور شي بې پلیټه موټر اوس هم په کابل کې په درزنونو درزنونو ګرځي یو کس مسؤلیت به هم نه لري خو دغه مسایل یعنې باید چې ډېر جدي امنیتي ارګانونه ونهنیسي نو د دې نه بدتره حالت سره به هم دوی مخ شي خو د دې کابل ښاریانو غوښتنه د ولسمشر اجرایي رئیس همدا ده رفیق شزاد یو پښتنه داله مخې ته کېږي ټیک د حمله شوا په کابل اسپتال کې مرګ ژوبله اوخته ده چې پکې د افسوس څرګندونه هم شوه په نړیوال کچ باندې آیا یو ځل بیا څنګه چې یو معمول دی چې کله پاکستان کې برید شي نو ګوته افغانستان طرف ته ځي اوس په افغانستان کې برید شو یو ځل بیا په میډیا باندې څه دي آیا پاکستان طرف ته ګوته چتي کی کنه نور حالات څه د بل خوا اشاره کوي دا خو واضح خبره ده چې په دې وروستیو کې د افغانستان او پاکستان اړیکې سره بې حده ډېرې زیاتې ترینګلې شوې هغه حالت ته رسېدلې چې نور سور چراغ لګېدلی دی اوس هم نیوکې د تېرې شپې راهیسې چې په ټول رسنیو کې د افغان دولت هم کېدی چې دوی نیوکه کوي چې دغه بریدونه د پاکستان لخوا تحریکېږي او دلته په کابل یا د افغانستان په بېلابېلو سیمو کې بریدونه کېږي او پاکستان دعوه لري چې دغه وسلوال په افغانستان کې دي خو دلته د ولس غوښتنه د ولایتي شورا ولایتي جرګې ډېری خلکو نورو سیاسي چارو کارپوهانو غوښتنه دا ده چې افغان دولت او یعنی پاکستان ډېره مننه رفیق شرزاد مونګلا سردار داود اسپتال باندې تر هغه برید او د هغې نه پس چې کوم پلټن روانې دي پلټن روانې د هغې په اړه معلومات راکولو لپاره دولت اسلامي ډلې د دغه حمله پړه په سر اغستې ده پاکستان په کابل اسپتال شوې تر هغه حمله په سختو ټکو کې غندنه کړې ده د خارجه دفتر بیان نفیس زکریا ویلي چې پاکستان د هر رنګ تر هغه غندنه کوي او د لعنت خاتمه لپاره افغان دولت په شمول نړیوالې رولې سره مرستو ته مکمل چمتو دی د خارجه دفتر بیان نفیس زکریا لخوا جاری شوې بیان کې ویلي شوې دي چې پاکستان ته کابل په اسپتال باندې شوې حمله کې اوریدلي مرګ ژوبله باندې سخت خفګان دی نفیس زکریا په دغه غمجنه پیښه کې په حق رسیدلي کورونو سره د خواخوږي سرګندونه هم کړې ده او د
جوبل کسانو زر تر زر صحت یابې لپاره دعا هم غوښتې. بیان کې زیاته کړې شوې ده چې پاکستان د هر قسمه ترهګرې غندنه او ترهګرې لعنت خاتمې لپاره افغان دولت او نړیوالې ورورولې سره مرستې جاری ساتلو عزم کوي. د پاک فوج سرلخکر جنرال قمر جاوید باجوا د قطر امیر شیخ تمیم بن حماد استانی سره لید کاته کړي او ورسره دواړه خزه دفاعي تعاون سیوا کولو په شمول تر هغه خلاف روان جنگ په باب لا خبري کړي دي. ډي جي آی اس پی آر میجر جنرال آصف غفور لخوا جاري شوی بیان کې ویلي شوی چې آرمی چیف جنرال قمر جاوید باجوا او د قطر امیر ترمن سیو ملاقات کې شریک دلچسپي په معاملو هم خبري شوی. دواړه مشرانو د منطقې سکیورټي حالاتو او د دواړو هیوادونو ترمنځ دفاعي تعاون په باب لا هم خبري کړي دي. شیخ تمیم بن حماد د قطر دوره کولو او د دواړو ملکونو تعلقات نور هم مستحکم کولو په حق لا د آرمی چیف جنرال قمر جاوید باجوا مننه کړې ده. د هغه وینا وا چې قطر او پاکستان ترمنځ مضبوط استراتیژیکي تعلقات قائم دي او تر هغه خلاف جنگ او منطقې امن او استحکام لپاره د پاک فوج کردار د ستاینه وړ دی. جنرال قمر جاوید باجوا پر خلوص ملمستیا کولو باندې د قطر د امیر مننه وکړه او ویل چې پاک فوج مستقبل کې د دواړو هیوادونو ترمنځ دفاع او سکیورټي شعبو کې مرستې نور هم سیوا کولو خواهش لري. سوات او بونیر سره تعلق لرونکي 15 ترهګرو ته 500 ورکړل شوې دي. آی اس پی آر وایي چې 15 واړو ترهګرو ته فوجي عدالتونو د مرګ سزاګانې اورولې وې، کومې چې په سکیورټي فورسز او تعلیمي ادارو باندې حملو کې ککړ وو. د پاک فوج ویاند ادارې آی اس پی آر لخوا جاري شوی بیان کې ویل شوی دي چې دغه دهشتګردو ته کوهاټ او لکی مروت په جیلونو کې 500 ورکړل شوې دي. آی اس پی آر وایي چې دغه ترهګرو ته فوجي عدالتونو د مرګ سزاګانې اورولې وې، کوم چې په سکیورټي فورسز او تعلیمي ادارو باندې حملو کې ککړ وو. خیبر نیوز ته ترلاسه شوی معلوماتو تر مخه دغه ترهګرو کې د سلورو تعلق سوات او د یو تن تعلق بونیر سره خودل شوی دی. پانسی کلی شوی ترهګرو شوکت انور علی خاندان او صابر شاه د سوات او امداد الله د بونیر سره تعلق لري. سرچینې وایي چې پانسی کلی شوی 15 واړو ترهګرو مړي د هغوی خپل خپلوانو ته سپارل شوی دی. د فسادیانو خاتمه لپاره د سکیورټي فورسز عملیات خپه کامیابی سره مخ پړوان دی روان دي. اف سی اهلکارو خیبر پختونخوا کې د ترهګرۍ منصوبې ناکام کړې دي او د خیبر او رگزو جنسو پلو باندې پرتو سیمو او باجوړ جنسانې 8 او 1 کیلونه زیات بارود، لاسي بمونه او وسله برآمد کړې ده. پېښور او مردان نه 15 شکمن کسان هم نیولې شوې دي. د خیبر پختونخوا اف سی هډکوارټر نه جاري شوی بیان کې ویل شوي چې سکیورټي فورسز صوبه کې د ترهګرۍ لوی منصوبه شنډه کړې ده. بیان تر مخه اف سی د اورگزی سکاوټس په شریکه د خیبر او اورگزی جنسو ترمنځ پرتو سیمو میرودا او سیوی کوټ او خوشا علاقو کې لټونی عملیات کړی دي او 8 یا کیلوګرام باردی مواد برآمد کړی دي. د غرنګ اف سی اهلکارو د باجوړ جنسې سالارزې تحصیل په ډېری سیمه کې د لټونی عملیاتو پر مهال وسله، لاسي بمونه، بارود او بمونه جوړونکي نور سامان برآمد کړی دي. بل خوا رد الفساد آپریشن تازه کاروایانو پر مهال سکیورټي فورسز د پېښور نه 1.5 او د مردان تورو سیمې نه 15 شکمن کسان نیولي چې په کې ځینې د ولکې نه غیر قانوني وسله هم برآمد شوې ده. څنګه کراچۍ پولیس او رینجرز د ښار مختلفو سیمونو سلیری شکمن کسان نیولې دي. سپیشل پولیس یونټ د پېښور پښتخره چوک نه خطرناک ترهګر نیولې دي. صوبایي حکومت دغه ترهګر د سر قیمت 15 لک روپۍ ټاکلې وو. سپیشل پولیس یونټ وایي چې یو خفیه اطلاع ورته میلاو شوې وه چې پرې د کاروای په نتیجه کې خطرناک ترهګر عملګل ولد عجبګل د پښتخره چوک نه نیولې شوې دي. د عملګل په حواله ویل کېږي چې د باړې خیبر جنسې اوسېدونکي وو او صوبایي حکومت یې د سر قیمت 15 لک روپۍ کېښودې وو. د اس پی او مطابق عملګل د کردم تنظیم سره تعلق لري او کال 2009 کې یو خودکش حمله کوونکی مومنت ټاون دماکه لپاره لیږلې وو. د دغه چاودنې په نتیجه کې یوې زنانه په شمول دوه کسان په حق رسېدلي وو. کراچۍ کې پولیس عملیاتو پر وخت درې ملزمانو په ګډون 14 بهر ملکي نیولې دي. د کراچۍ بلدیا اتحاد ټاون سیمه کې پولیس جرائم پیشه کسانو موجودګۍ په اطلاع کاروای پر وخت درې ملزمان نیولي. پولیس وایي چې په نیول شوي ملزمانو کې جنت ګل، سید احمد او دانش شامل دي. څوک چې سټریټ کرایمز او منشیات خرڅولو کې ککړ دي او د دوی د ولکې نه وسله او تختول شوی سامان او نور منشیات هم ترلاسه شوي دي. د غرنګ پولیس د کراچۍ په بیلابیلو سیمو کې بهر ملکي خلکو پر ضد کریک ډاون پر وخت 14 بهر ملکي وګړې نیولې دي. پولیس وایي چې نیول شوي بهر ملکیانو کې افغانستان او بنگلادیش وګړي هم شامل دي. څوک چې په غیر قانوني توګه دلته میشته وو هغوی پر ضد مقدمات درج کړي شوي.
د سوابه باجا بام خیل بای پاس او مینه سیمه کې د سکیورټی فورسز عملیاتو کې لس ترهګر وژل شوي. د دوران درې ترهګر سیمه نه تښتېدلي دي کوم نیولو لپاره چې سرچ آپریشن دوامدار دی. د عسکري سرچینو وینا ده چې دوه ورځې وړاندې د سوابه مینه سیمه کې د پاک فوج او ترهګرو ترمنځ انښتو او دې کې کیپټن جنید او سپاهي امجد شهادت نه پس د ضلع نورو علاقو ته هم د سرچ آپریشن لړۍ غځولې شوې ده. دې لړکې د آپریشن رد الفساد لاندې سوابه باجا بام خیل او مینه سیمه کې تیر ماښام د جاري آپریشن کې سیکیورٹی فورسز او پولیس لټونی عملیاتو دوران ترهګرو سره یو ځل بیا انخته کړي چې پکې لس ترهګر وژل شوي دي. د وژل شوي ترهګرو مړي د سوابه ځایي اسپتال ته رسول شوي دي. د خزانه وفاقي وزیر اساقدار ویلي چې سویس بانکونو کې د پاکستانیانو 200 ارب ډالر پراته دي او په دې حواله سویس حکومت سره په 28 مارچ لوزنامه لاسلیک کیدونکې ده چې په نتیجه کې به د پاکستانیانو د غلا پیسو په حواله معلومات ترلاسه کول نور هم اسان شي. سپیکر آیا صادق په مشرۍ کې شوي د قومي اسمبلۍ غونډه کې د زنانو نړیوالې ورځې په مناسبت زنانه غړو په حکومت زور راوړی دی چې زنانو په حواله جوړ شوي قانون باندې عمل درآمد باوري کړي شي، د ترقیاتي فنډز وصولې دې اسانه کړي شي او ورسره د امتیازي سلوک بند کړي شي. د پیپلز پارټي نفیسا شاته سپیکر لخوا د خبرې کولو اجازه نه ورکولو باندې د پی ټی آی او پیپلز پارټي زنانه ممبرانو د ایوان علامتي واک اوټ هم کړی وو. د زنانو نړیوالې ورځې په حواله سره ایوان کې متفقه قرارداد هم منظور کړی شوی. د خزانه وفاقي وزیر اساقدار خپل پالیسي بیان کې ایوان خبر کړی چې د حکومت کوششونو له وجې سویس حکومت سره په یو لوزنامه د روانې میاشتې په 28 مارچ لاسلیک کیدونکې ده چې په نتیجه کې به د پاکستانیانو د غلا پیسو حواله سره معلومات ترلاسه کول نور هم اسان شي. وزیر مملکت عابد شیر علی سوالونو په جواب کې وویل چې ټول ملک کې ترانسفارمرز بدلول عمل روان دی او دینه رستو بد بجلی ترسل نور خشي. د هغه وینا وه چې نوخار او چکدره کې 1500 کیلو واټس ګریس سټیشن جوړولو باندې کار روان دی او دا چې کوم ځای د بجلی غلا کیږي هلته به لوډ شیډنګ هم زیات کول شي. عابد شیر علی زیاته کړه چې تیر درې کالو کې د بجلی غلا کې ککړ د سلونه زیات سینیئر افسران او اهلکار نوکرونا لرې کړی شوي دي. د پیپلز پارټي فاټا اصلاحاتو په حواله حکومتي طریقه کار مننه نه انکار کړی دی. د پارټي مشر آصف علي زرداري پارلمان د لارې فاټا کې اصلاحات کولو غوښتنه کړې ده. وایي چې فاټا په حواله د حکومت پوزیشن واضح نه دی ځکه چې په پښتونخوا کې د زم کولو لپاره 15 کاله مدت تجویز کړې ده. اسلام آباد کې پریس کانفرنس پر مهال د پیپلز پارټي پارلمنټیرین صدر آصف علي زرداري ویلي چې فاټا د گورنر ماتحت کولو فیصله به چرې هم ونه منو. د هغه وینا وه چې د فاټا په معامله د ریفرنډم ملاتړ نشو کولی او حکومت نه به په هر حال کې د قبایلي وګړو اختیارات اخلو. آصف علي زرداري دا هم ویل چې فاټا کې اصلاحات راوستل د بېنظیر بټو خوب وو او پیپلز پارټي خپل دورې حکومت دوران د فاټا نه گورنر منتخب کړی وو. هغه زیاته کړه چې ټول سیاسي ګوندونه غواړي چې پښتونخوا دې یو یونټ جوړ شي باید چې حکومت د فاټا په حواله ډرامه بازی پرېږدي او فوري توګه باندې په خیبر پښتونخوا کې زم کړي. آصف علي زرداري زیاته کړه چې فاټا با اختیار لیدل غواړو او دا چې دغه سیمه د ترهګر لعنت نه پاکولو لپاره پاک فوج سره اوږه په اوږه ولاړ یو. پاکستان په سلامتی کونسل کې د مستقل ممبرانو شمیره کې د اضافه تجویز یو ځل بیا رد کړی دی. خپل بیان کې د پاکستان مندوبې مریحلو دی ویلي دي چې سلامتی کونسل نور جمهوریت جوړولو لپاره ضروری ده چې د غیر مستقل ممبرانو تعداد سی وکړي شي. سلامتی کونسل کې اصلاحاتو په حواله یو مذاکرې ته وینا پر وخت ملګرو ملتونو کې د پاکستان مستقل مندوبې مریحلو دی ویلي دي چې علاقائي هیوادونو د نړیوال فیصله سازۍ برخه جوړولو لپاره سلامتی کونسل کې نور غیر مستقل ممبران شاملول پکار دي. د هغه وینا وه کچره د سلامتی کونسل ممبران منطقې ته جواب نشي ورکولی نو دوی له د سلامتی کونسل نمایندګۍ دعوه هم کول نه دي پکار. مریحل او دی زیاته کړه چې د سلامتی کونسل شفافیت او افادیت کې مستقل ممبرانو ویټو حق لوی رکاوټ دی باید چې متحده قومونه دا مهمه مسله حل کړي. د شمالي وزیرستان واپس ترې کډوالو ګیله کړې چې سیاسي او عسکري قیادت ورسره کړي لوزونه پوره نه کړل. وایي چې اوس هم په خیمو کې ژوند کوي او د ړنګو کورونو معاوضه تروسه ورته نه دی ملاو شوې او نه څوک غږ اوري ځکه په احتجاج لاس پورې کړی دی. ګورو د زاهد وزیر دا رپورټ.
د شمالي وزیرستان تحصیل میرلی بڑو خیل مشرانو او کشانو په پیښور کې د پریس کلب نه تر د گورنر هاوس پورې احتجاجي مارچ وکړو او درنه ورکړه. مظاهره چانو په لاسونو کې بینرې او پلیکارډونه پورته کړي وو چې پرې مختلفې نارې درج وې. د بڑو خیل سیمې احتجاج کوونکو وینا وه چې د شمالي وزیرستان اولس د ملک تحفظ په خاطر درې کاله در په در تیر کړل او چې کله یې واپسې وکړه نو ړنګ کورونو او کنډوالو یې استقبال وکړو. وایي چې اوس هم په خیمو او ټینټونو کې ژوند کوي. مرکزي حکومت ایف ڈی ایم ای او پولیټیکل انتظامی ور سره کڑی لو زنا پر نکڑل چمیر متاثرین شولی بانی تا روغ للی بیا خوش شو شری چمیر خپل کریتا لوټ شی او خپل کریتا لوړ لیکری نه موران وی میر په بانی شپ ټنټه شو وخت تر کړه او په بانی په کلی ته چلوړ لی ادم میر ټنټه گزارا شولا میر دا حکومت را مطالبه کی چمیر سره کلی سروې شوې دی او تم یاشته وشولې میر تاسو پر ټوکن میلاو دی خو لکه چکینا میر تنه دی میلاو شوی میر دا حکومت دا مطالبه کی چمیر سره خپل حق خپل میلاو شي چکی میں پیسے میرتا کی میسوب کی تو بوزلا لا کنا دار پزر نظر بحال شی او کا بحال نہ شو میر ودغا سے احتجاج کی میر دے پ بارے شی میر غلی کا دولتا حال نہ شو بیا میر اسلام آباد تے خبر تدری می او جے چا کری نہ ڈنگ شوی دی بیا پ پردے کرے شی بانی شی پڑ شوی دی اس بیا دی پ پردے کرے شی پنڈے جی خپل کری نہ دی بالکل ڈنگ شوی دی میر حکومت دا اپیل کی جے دی پزر نظر دے میر مطالبہ حال کو د شمالي وزیرستان کډوال زیاتوي چې د خپل حکومت لپاره مخکې هم سوسو زله आवाज پورته کړو ولې وکمنې دغه आवाज نه اوري نه په هیګو چې اخر ولې کډوالو دړکه وکړه کچري جایز کونه ور نکړل نو ممکنه دا چې د احتجاج لړۍ به تر اسلام آباد پورې وغځوي میز ان شاء الله کچري میز مطالبه حکومت تر سره ونه منلې موجوده حکومت میز د خپل आवाज ټوله دنیا ته رسوي هر چې لکه اسلام آباد ته میز اتاک د پرا پروګرام د کچري د میز اواز ونه راسېدلو دغه دوی نه ورسته لکه میشته یو هفته ټیم رکړو که په دې شه میشته ست طریقه جوړ نه شو میشته اسلام آباد ان شاء الله تیاری تک دې پر کچر ته د مطالبه تسلیم نشو ان شاء الله مونږ به هفته پس بیا اسلام آباد روخ کو او اسلام آباد ته بزو او ټول عالمی میډیا به مونږ خبرو چې مونږ سره کم ظلم شروع دي هغه ظلم نه مونږ د وفاقي حکومت څخه کم ظلم شروع کړي دي پولیټیکل انتظام یې کم ظلم شروع کړي فاټا سیکریټریټ د دې نه مونږ ټول دنیا خبرو چې مونږ سره دا ظلم روان دي مونږ سره چې کم وفاقي حکومت دا وې کړي وي چې تاسو چې واپس لاړ شئ د مسمار کورونو به تاسو ته موزه درکو هغه یې مونږ ته رانه کړي سرګند دی وی چې زربیا زبزپلی ول سره سیاسي او عسکري قيادت واده کړي وي چې د ډنګ کورونو به ورته پوره پوره موزه ملابېږي ولې دا خلک چې کله واپس لاړل نو ور سره وکمنو هم خپل واده هېر کړي دا د شمالي وزیرستان ها خلک دي چا چې د وطن دفاع لپاره بې کچه قرباني ور کړې دي او حکومت هم قرباني منلې ولې اوس دا خلک د خپل وکونو لپاره در په در خوري په سر ګرځي او ګله لري چې حکومت आवाज ناوري کیمرامن وقار احمد سره زید الله خان وزیر خیبر نیوز پېښور د پاکستان کرکټ بورډ چیئرمین شهریار خان ویلي چې مصباح الحق به د ویسټ انډیز پر ضد ټیسټ میچونو سیریز نه پس د ریټایرمنټ اعلان په خپل وکړي او که چېرې مصباح الحق څه فیصله ونه کړه نو بیا به پاکستان کرکټ بورډ په خپله فیصله کوي دا خبره د پاکستان کرکټ بورډ چیئرمین شهریار خان خپل یو انټرویو پر مهال کړې دي شهریار خان وویل چې د نیوزیلند او آسټرالیا خلاف کلین سویپ کې دونه پس چیف سلیکټر انضمام الحق کپتان مصباح الحق ته نوره موقع ورکول نه غواړي ولې هیډ کوچ مکی آرتر د مصباح الحق په حق کې دی د کومې وروستو چې مصباح الحق ته آخري سیریز ورکړې شوې دی شهریار خان زیاته کړه که چېرې مصباح الحق د ویسټ انډیز خلاف سیریز نه پس د ریټایرمنټ اعلان ونه کړو نو بیا به پی سی بی پخپله د مصباح الحق په اړه فیصله وکړي پیښور شهید بینظیر بټو وومن یونیورسټي کې د زنانو عالمی روز په مناسبت 13 ورځ دستوره شوې وه چې پکې زنانو په کردار او حقونو باندې رڼا اچولې شوې ده په دې هکله رپورټ را لېږلی دی ګلحیان باجوړي د خیبر پښتونخوا سرخر پیښور شهید بینظیر بټو وومن یونیورسټي کې د زنانو عالمی ورځ په مناسبت سره یوه خصوصي دستوره وشوه چې پکې مشر میلمه د اکسایز او ټیکسیشن صوبایي وزیر میا جمشید الدین کاکاخیل و د سوري ته خپل وینا کې مشر میلمه اویل چې خیبر پښتونخوا صوبایي حکومت زنانو ته د جایز حقونو ورکولو او دوی با اختیار جوړولو لپاره کوټلي ګامونه پورته کړي د دې لپاره چې زنانه هم نارینه سره د ملک او قام په ترقۍ کې فعاله کردار ترسره کړي په دې موقع د شهید بینظیر بټو وومن یونیورسټیز وایس چانسلر پروفیسر ډاکټر رضیه سلطان اویل چې د دې ورځ منځلو مقصد زنانو ته سپورټ ورکول دي ته کوم په ذریعه چې هغوی په معاشره او خپل کور کې ښه کردار ترسره کړي د دې غټ مقصد دا دی چې ښځو ته هغه سپورټ ورکړی شي او هغه پلیټفارم ورکړی شي چې په کم په ذریعه باندې به هغې هغه خپل رول ښه نه ښه په معاشره کې او په کور کې مدا کړي
د سوری ته د صوبای اسمبلی پخوانی سپیکر کرامت الله خان چغرمټی او نورو تقریر کوونکو هم ویناګانې وکړې او ویل چې زنانه د آبادۍ نیمه برخه ده او یو قام او یو ملک هم د زنانو د مرستې او تعاون نه بغیر ترقی نشي کولی. دستور کې د میلمنو او استادانو نه علاوه په لوی شمیر کې طالبانو هم ګډون وکړو او ویل چې د نارینهو پرنګ زنانو له هم تعلیم حاصلول ډیر ضروری دي. زنانو له تعلیم ضروری دي ځکه کنا چې یو ښځه ایجوکیټډ نه وي نو هغه خپل او بچو له تربیت صحیح نشي ورکولی. مخکې خو لکه زمونږ پښتانه چې ډېر هغه زړو پښتنو والا کلچر یې فالو کوو، خو نن سبا داسې ده چې هر یو کس غواړي چې زما لور خول دیم سبق ووایي تعلیم حاصل کړي. ضروری ده چې یو ښځه تعلیم حاصل کړي چې هغه تعلیم وکړي، نو مطلب دا دی چې پوره معاشره به تعلیم وکړي. طالبان ویل چې د خیبر پښتونخوا په جنکو کې ډیر صلاحیت موجود دی، خو کچرې دوی ته موقع ورکړی شي. د کے پی کے جنکو کې ډیر ټیلنټ موجود دی. د کے پی کے چې کمی جنکې دی هغوی لکه چا موقع ورکړی، نو هغوی به د تعلیم سره سره نورو میدانونو کې ډیر مخکې لاړ شي. خواتین چې کم دی کړه، خواتین کې ډیر زیات ټیلنټ موجود دی، ډیر زیات. د زنانو عالمي ورځ په مناسبت سره شهید بنظیر بوټو وومن یونیورسټي کې طالبانو مختلف سټالز هم لګولي وو چې پکې د خوراک څخاک نه علاوه نور هم موجود وو. بس عمدہ چې ډیډیکیشن دی لکه خلک راضی فلاور زخلی ډیر زیات خلک فلاور خو خی سپیشلی روزز دا وومنز ډے دا پر موږ لګولې دي چې دا راشي خلک زمګا سٹال وګوري او زمګا کلچر نه چې دی امپریس شي دی. د پاکستان پرنګ درسته نړۍ کې هر کال د زنانو عالمی ورځ منځل شي د کوم مقصد چې هغوی ته حقونه ورکول او هغوی با اختیار جوړول دي. په خبر شهید بن بټو وومن یونیورسټي کې د زنانو عالمی ورځ اومندل شو چې مقصد د هغوی په کردار او اهمیت رڼا اچول وو. کیمرامین عبدالرحمن سره ولایان باجوړه خیبر نیوز په خبر. تیر ورځ منظر شوی زنانو نړیوال ورځ دوران د زنانو جوش او جذبه تاسو د ګلهان باجوړي په رپورت کې وکړه. په خبر نه اوس به شامل کړو یو بل رپورت. کایو خو د پیښور خار په بیلابلو ځایونو کې د زنانو نړیوال ورځ مانځل شوې، نو بلخوا د پیښور په شمول د خیبر پښتونخوا نورو علاقو په جیلخانو کې زنانه قیدیانې د ژوند د بنیادي ضرورتونو نه محروم دي. نه ورته حکومت توجه ورکوي او نه د بشري حقوقو لپاره کار کوونکې ادارې. عبدالرزاق پر رپورټ لري. د خیبر پښتونخوا په جیلونو کې زنانو قیدیانو ته هغه سہولیات نه دي ورکړل شوي کوم چې د آئینی پاکستان بنیادی حقوقو او په نړیوال کچ د بشري حقوقو لپاره کارکونکو تنظیمونو وضع کړی دي. صوبایي اسمبلی نه صرف د څو منټو فاصله باندې واقع پیښور سنټرل جیل کې د 15 زنانو لپاره مختص شوي قیدخانه کې تقریبا 110 زنانه قید کړل شوي دي چې پکې 15 زنانه غیر ملکی دي. دغه زنانو سره تقریبا 40 ماشومان هم دي، د کوم لپاره چې د تعلیم حاصلولو هیڅ ما سہولیات نشته دي. ټولونه لوی مسله دا و چې سپیس کم دي او خلک پکې ډیر زیات دي. هغه کې هر قسمه بيماري دا چې هپټایټس هم پکې دي، ایډز هم پکې دي، دین علاوه سکن پرابلمز پکې دي، ایون ټي بي مریضان هم پکې شتا. او دې د پاره د ویکسینیشن ډیر ضرورت دي، سکرینینګ ډیر ضرورت دي، یو برث اٹینډنس ډیر زیات ضرورت وغځي کې. کله چې د خیبر پښتونخوا اسمبلی زنانو غړونه د پیښور جیل د زنانو قیدیانو د مسلو په اړه تپوس وکړل شو، نو هغه ویل چې په دې اړه تر اوسه پورې په اسمبلی کې باس نه دی شوی. په فورم باندې نه، خو بیک گراوند کې موږ لګیو ډیر شور کوو په دې باندې، ځکه چې فیمیل دي څنګه چې تاسو خبر وکړه چې دی کې ماشومان ولته پیدا شوی دی، هغه د سکول بندوبست نشته. نو ان شاء الله دې باندې کار روان دي. موږ په خپل غواړو چې دې باندې د زنانو لپاره دې هغه جوړ شي چې د دې فیسیلیټیټ یو خکا هغه وشي. د جمعیت علما اسلام غړي عظما خان اویل چې دا مسلې صرف د پیښور په جیل کې زنانو تراپی خینه دي، بلکې د دیر تیمرګری جیل کې هم زنانه قیدیان یو شمیر ستونزو سره مخ دي. چې پکې د 100 جیلیانو زیات نه پاغه کې تقریبا د 500 نه زیات کموډیټ کړي دي. دین علاوه که د خزو حالات وګوري، نو ما دینه مخکې یو په اسمبلی باندې دا خبره اوچته کړي و چې زموږ په دیر کې هم خواتین د پاره جیل نشته، بلکې یو معمولی زی کې پارټیشن کړي دی هغه کې خواتین ساتي. بیا چې کیس سٹارټ شي نو غي سوات ته منتقل کړي شي. د خیبر پښتونخوا ډایریکټریټ اف هیومن رائټس نه ترلاسه شوی معلوماتو تر مخه د دیر تیمرګری جیل کې د لسو زنانو قیدیانو لپاره جوړ کړل شوی قیدخانه کې 40 زنانه بندي دي، او په دغه جیل کې د نورو بنیادی سہولیاتو نه علاوه د سکلو صفا اوبه هم نشته دي چې له وجې اکثر قیدیان د ګردو او معدې پرنس کې اخته دي. د پیښور نه خبر نیوز لپاره عبدالرزاق. د عبدالرزاق د رپورت سره د خیبر نیوز اسلام آباد سټوډیو نه د خبرونو لړۍ پای ته ورسېده. که غواړئ چې نور خبرونه ځان خبر کړئ، نو ویزټ کول هیر نه کړئ. زموږ ویبپاڼه خیبر نیوز .tv. د الله په امان.